أستغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أمين يا رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم يوز الدروس الشريف اللهم ما ستاسو په مخ کې د قران یو وړوکی شانتي آیت بیان کو او زما شته د شپې سمله موضوع آیت را یادوم نو ډیر خوشاله یم اوس ساره فیاض به یو ورځ ما ته په مری کې په یو بیا کې ملاو شو ډیر خوشاله شم چې خپل علاقه د خلک د سباري نه ما په خو زینو وینم نو ډیر خوشاله یم قبل ورته خبر شو ما ځکه اکثر د جنازو لزمنو ګوره ما زه خو د ریسرچ استاد یم چې ته حکومت ته مسله پیښه شي نو مونږ ته ووایه چې دا مسله پیښه شوې ده او دا وګورئ چې د دې جرړه څه ده نو داسې ځمه په دې مړو ژوندو کې ګورم نو چې چېرته لاړ شم نو دا خلک وایي دعا وکړي او لاس اوچت کې خو څه وایي نه خو حقیقت دا دی چې ما د څلورو کالو نه دا فلسفه جوړه کړې ده چې زمونږ په علاقه کې چېرته مړی وشي نو زه په نسخه کې لاندې یو ښایسته چمن دی د جیرولاله راته معلوم دی ده ته هم معلوم دی اول ته ګلونه یو د عراد کیران وي پکې ډېری نو شپې پکې د عراد کیران وي دا خوشبو خورئ نو زه هلته دوا ته کښېنم او ډېرې زیاتې دواګانې غواړم سپیشلي د میراباد د نیر نه دې خلکو له غواړم او بیا حقیقت دا دی دا اسلام چې کوم دی دا دومره ښایسته او خوږ دی چې خدای پاک په خپله باندې وایي چې د ټولې دنیا دا ونې چې کوم ده دا قلمونه شي د ټولې دنیا سمندرونه دا عند شي سیاهي شي نو د خدای پاک او د الله د نبي کریم صلی الله علیه وسلم دا ښایست او ورسره د مور او پلار ښایست او د دې هغه مقام چې دي کې دا به ختم نه شي حقیقت دا دی حقیقت چې دا مور ډېره خوږه رشته ده بل ورځ خبر شوم نو د شپې لاندې کوشم او چې مړی وشي نو زه هلته کښېنم او دوه رکعته نفلم او که بیا لږ خدای پاک ته ومجاړم او دعا وغواړم نو زه پړه کې وخاندم زویم دا ټولې جنازې نه به انشاءالله که الله ته منظوري زما دا دعا به وله بهتره وي ځکه چې بل ورځ خبر شوم پیاز به هلته ما سه په هغه کې میلاو شو د بادر شیر ته مې ویلې ما زه ډېر خوشحالېږم چې د خپلې علاقې دا خلک باري نه ما نو په دې ملګري ته مې په لار ویلې چې اول ورته خدای پاک خوشحالي ورښودله بیا ورته غم ورښودو او دا خدای پاک په قرآن کې م وایي ای همیشه دا هغه زه همیشه خلکو ته یم دغه خوشحالۍ نه ویرېږې چې د هغې نه مخکې غم نه وي د هغه خوشحالۍ دا هغه غم څه خوشحالي میلاو کړه په دې پوه شه چې خدای پاک درته په قرآن کې وایي چې په دې غم پسې خوشحالي ده خبرې ډېرې زیاتې دي چې کوي خو یو دوه خبرې به او خوش قسمت هم دی فیاض بهیي ځکه چې د مور او پلار په دې به ته یو دوه درې خبرې وکړم او بیا به دعا وکړو خوږ نبي کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي دا ټول انسانیت ته ورښودلې دي او دا فرمایي چې کاش ته ماخوستن په مونږ ودرېدو وایي افسوس کوم افسوس ډېر خفه یم وایي چې مور مې ژوندۍ وې او ما ته په دې ټیم کې ویلې وې چې یا محمد صلی الله علیه و آله وسلم او ما دا مونږ پرې خوې مور له ورغلې وې او دا مې انسانیت ته ورښودلې وې چې دا د مور مقام دی دا د مور مقام دی ورې خوش قسمت موږ هغه خلک یو موږ له خدای پاک هغه خوشحالي را کړې ده چې هغه خوشحالي خدای پاک خوږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه دا ورکړي ځکه را کړې ده چې موږ ته ډېر ګراني دا لاجیک دی د اسلام دا لاجیک دی د اسلام زه خو د دې عالمانو نه هم ډېر خفه یم د دې مولانو نه هم ډېر خفه یم ځکه چې موږ ته تیورۍ نه بیانوي اسلام تیوري نه نه ګورې اسلام تیوري ده دلته یې واوره موږ په دې جنازو کې خبرې اورو خو چې بار پاسو بیا پې عمل نه کړو تیوري واورو تیوري واوره پاسه بیا دا وګوره اکسپریمنټ پې وکړه ډاکټر له لاړ شي دوایي درکړي بیا وګوره چې روغې کړې که روغې نه کړې موږ ته تیوري بیان کړي دې بادر شیر ته مې په لاره ویل چې کاش زه د دې شوړک ډېرې غټ کړي مولانه وې په جومات کې که نه ما به د شوړک کلي ته ورښودلی وې د دې ټول علاقې مولانه وې ما به دوی ته ورښودلی وې چې دلکان زمانه موبایلونه څنګه کوي دلکان زمانه ورانی څنګه کوي پلاران د خپلو بچو تربیت ولې نه کوي زه بیا ماښام حجرې ته را غواړم دا موقع خدای پاک دې فیاض بهیله ورکړې ده او مور پرې بخلی شي جنتونه پرې ټول ورکولی شي خدای پاک بخلیم ده چې دې راولم چې ولې ستا زوی دې جومات ته ماندله نه راځي زه مولانه یمه ولې ستا زوی دې کې بېځای ګرځي ولې ستا زوی په موټر سایکل باندې هیلینګ کوي ولې ستا زوی چې کوم دا موبایل یوز کوي دا خبره ومنه که نه یې منې دغه چې چوته ویم دغه ډسپی ته ویم دغه اسپی ته ویم هغه وزیر الله ته ویم هغه عمران خان ته ویم هغه نواز شریف ته ویم هغه ارمي چیف ته ویم او د دې ګریوان نه نیسم په خندا باندې چې راشه زما په کلي کې دادي نو دا مقام خبرې داسې دي که نه خو زمونږ عالمان زمونږ مشران دا رول نه ادا کوي او واحد فیاض به دې دا یاد ساتئ ښه
دغه ته ډېر خوش قسمت انسان دی دغه ته ډېر دوام کوم او دا به خدای پاک یو ورځی دا ام پی ای کیم او ایم ان ای کیم خو ګوره ډېر کار ډېر خسته کو خو په یو ګپ نه لږ غلط شو دا څه چې کو خو نیتو سبا درک چاته سلام کې وې د الله د پاره مې کو چاله ورلې وې د الله د پاره ورلم دغه دک یو ماشوم دی یو مسله ده د شپې چې ګاړه نشته پیدا کړي پټو کې روان شه د ستورو ته ګوره وې الله ستا د پاره نه بستړې کیږي نه به خفه کیږي خدای پاک به پکې برکتونه اچي خو موږ د اسلام نه نه خبر په دې یو ټکی وته دوا کوم چې زه مخکې مې ویلې په پنځم کلاس کې ومه جنگ مې کړی د دې سړي والد صاحب بوډا راغلی دا زیرالله لاله به ورسره ګرځېدی او زه یې د غوږ نه نیولی یم په پنځم کې روغه یم راله کړې ده او دا یې راته ویلي چې ته سبق نه وي ته به افسر کیږي څنګه اګه ټکی لري چې ما دا غینه په سبق ویلې نن پروفیسر هم کتابونه مې لیکلي په ټی وی ګان او راځو دا د اصلاح کار کوو خو یم خدای پاک ورې په دې دنیا کې د نسغ واړه مننه همیشه په دوه کې مشته نه غوړم دا څه چې دا ډیر دی خو خدای مال ار سره کړ د خپل علاقې د پاره را د انسانیت د پاره را د انسان د پاره را زما په فلسفه کې هندو مسلمان او کافر نشته ورکه موږ مسلمانان ته ځان او پښتنو ته ځان د سټینډر خاري چې موږ مسلمانان یې موږ د سټینډر نه یو تاسو که بار دارا دا کوپار ودی لغه د سټینډر خلک دی زه په دغه په فیسبوک می قتل یو زنانه روانه او په بار ملک سپلای ته وخته بل یو انګریز روانو سپلای وته سم کړو د لاس نه ونی ولا چې پرې نه وځي په نو سټی کې بار ولاړم یو زنانه روانه یو بوډو مشر سړی په چر روانو دا غیر خپل سټینډر لم پرې وته زبره ما او هغه پرې مته د پټ څو کتل وی خاندل نو مالغه مسلمان دا مسلمان خره کا کافر لاله خدي دغه تاسو کار نشته ګوره تاسو د خدای په کارونه په خپل دماغ شي دی خپل کارم خدای پاک ته حواله کړی دی موږ د خدای سره د قران سره د خوږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره د مور او پلار سره د گاونډي سره د ورور سره د ترځوي سره ظلم کړی دی او الله پاک د هغه ظلم شي زمنګ نه اخلي دا یاد وساتي دو سیدونه خدای پاک ته نشته په مور ته یو خبره کوم کمه نه وی منی کمه منی می منی وی غلې او باران وشو دا ټول پښنه تباکل د دې د کلی د خیر خلک زمنګ د میرابات نه داخله بیرو خیر دي دې ته ډیرو خیر وي خدای ډیر قمه قلم دي او خیران ټول غرق دي خوشاله خلک ټول غرق دي دولتمن خلک ټول غرق دي همه خلک آباد دي دا وی مونږ نه زید دي خدای پاک خشته کړی دي خدای پاک خشته کړی دی هغه خلک او د خدای پاک کار مون خدای پاک اواله کړی چې هغه ته خپل ځان لکوه په دې خبره باندې ځان پوی کوي د خدای پاک فلسفه باندې ځان پوی کوي په مور یو خبره ده تکوم زما یو استاد زکه ته خبره ډیر خوږی دي دا تیوري واوري دا کوټ لاړ شي په دې باندې عمل وکي کني کوي د باران خبره مې ته کړه غلې او باران خو داخله ټول وروتلو خیر و چې وس به سخرو چې هلي ونه وي وروته وي خندل اسمان ته وکتل چې خدای پاک سدې او ځان ته دې ګران کړ رزق تور کې ته ختم کو وس به به ګورې مونږ لبه راکې هیڅ نه شي کولای ځان ته به ګران کړي که په اودس کې ونه ګرځېدې که په خوږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې درود شریف ونه وې چې کور ته لا نړۍ مور او پلار په غوږ کې راونینی ولا خپلم نه کړل ما ته ګوره رور دې خپل نه کو خزر دې خپل نه کړه اسلام لیبرل دی زمونږ په اسلامي دنیا کې لیډر نشته چې وروخی د اسلام نه بل لیبرل مذهب نشته رې څنګه لیبرل دی خلک وایي د اسلام او د لیبرالایزیشن کشمکش دی جم تاسو لیبرل نه موږ مسلمانان لیبرل یو دا یاد وساتئ خوږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دو جهادونو کې د خپل خزي بيبي صدایشي بيبي سا دو ځله منډه والی و اراده چې منډه خو چې اصحاب کرام به تبر تاسو پناه شي زه د عائشه بيبي سمې کار دی وای عائشه راځه چې منډه وو په رومړي ځل ته عائشه بيبي وګټله په دویم جهاد کې روانو چې اصحاب کرام پناه شو چې به اوس منډه واله به ته خوږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم وګټله اسلام خو دومره لیبل نه کوټ لاړ شي کنه تاسو خو اسلام لري د خزي سم منډه وو خای کنه به شکه د خزي سم منډه مو وخه کوټ ته لاړ شي مور لور شه پلار لور شه مور او پلار خپل کا پستر ګو په لاس او په تندي خپل کا جانې ما ته خور کا سپلای وته سم کا روټي وسوخه به خزي ته مایرا شکه نه وزن سره روټي فرا د مور په مخ کې خزم خپل کا د مور په مخ کې خزم خپل کا او جنت دې مو غټو ورې په دې خبره باندې غلط نشي که تاسو وایئ کنه د مور د اخیټه یو قبر دی وسه پورې موږ پسنه نه پوي شي د څه بده دی بل قبر نه موجو او جنت کې به مزه کو هیڅ هم نشته دی خو صرف نیتونه بدل کړي د استاد دغه یو خبره کوم چې استاد می ویلی چې د مور د ډاکټر وای مور له د بچی په مور له د بچی په مور له چې بچی له د مور په بچی له د مور په دا د مور په چې کوم دی دا د جنت پوي دی د کی سکون دی شفاده نو دا د جنت پوي دی چې چا مند ژوندې د جنت د پوي احترام کوي د جنت سکون خودل امام حسین رضی الله تعالی هم فرمایي چې د جنت سکون چې کوم دی دا د مور په غې کې دی زه د مور سره چلاړم واده مینه دی کړې او
سسم له ماته بچی ته بالغ دی کی ګنا ده عبد الله شاه مولوی سیم چدرور وادم یورام وسمال را شموري دا مولانا عبد الله شاه سیب دی وای عبد الله شاه سیب دی مور سسم له ک جایز دی ک جایز نه دی مال مور زه خوستا پغی کی د جنت سکون ګورم او تر ته د بالی او د ګنا خبره کی خبره می ده بچی چې په دس کې ګرځي په خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې درو شریف وای ک تاسو غواړی علام اقبال چې د دنیا حکیم کنه ناغول ما یو ځل کرول درود شریف پیره په خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم په داس کې ګرځي درود شریفای مور خپل خپلوي مبچی خپلوي رونه خپلوي ټول خپلوي الله پاک به مونږ مرزيت کی دعا وکړي چې خدای پاک منګه دلته جرګه راغون شي خدای پاک د فیاض بې دامه شته طرف ته درغلي د خپل رحم کرم باندې وبخ یا الله دلته منګه جرګه راغون شي یا الله ته زمنګ ناراضي شه یا الله زمنګ د علاقه خسته ک یا الله د سوک چې مړي دي دا ټول وبخ پروردګار سوک نه جوړه دی غیله شفا ورته پروردگار چا چې دشمنان یې دا په دوستۍ کې بدلې کا پروردگار اسوک چې قرضدار یې د قرضونو نه اخلاص کا یا الله زمونږ د ملک له اسلامي مشر ورکا د عمر فاروق په شان کې مشر ورکا یا الله په فلسطین کې د مسلمانانو مدد وکا خپل خوبه المقدس آزاد کا پروردگار په سعودي عرب کې د مسلمانانو مدد وکا په افغانستان کې د مسلمانانو مدد وکا زمونږ د علاقه خسته کا فیاض بيد خسته کا دا دې را خسته کا بلته چې اسوک راغلي پروردگار دا جنتین ته د جنازي ډیر ثواب دی د دوه ډیر ثواب دی دا جنتین د رحمت بارانونه ووروا پروردگار دا ونی بوټیم خسته کا پروردگار کائنات ټول خسته کا زناورم خسته کا پروردگار کفارم د خوب نبی کریم صلی الله علیه وسلم امتیان کا مسلمانان کا یا الله مونږ ځان سره ډیر ظلم کړه مونږ ګناګاری ته مو وبخه تر ناراضی شه ته خسته مونږ هم خسته کا خوب نبی کریم صلی الله علیه وسلم خسته دی مونږ هم خسته کا یا الله مونږ جرګره غوښی د فیاض بې دامه وروبخه پروردگار په قبر ته تخفل دیدار نصیب کا د خوب نبی کریم صلی الله علیه وسلم دیدار ورته نصیب کا زمونږ ناراضی شه یا الله ګناونه مو ماف کا ته زمونږ شه مونږ د خپل ځان کا خوب نبی کریم صلی الله علیه وسلم زمونږ ته مونږ د خوب نبی کریم صلی الله علیه وسلم کا الله عمر آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار او رب وای بندتا کدیات پدی دنیا کلم رب وای بندتا کدیات پدی دنیا کلم رب وای بندتا تا نبرازی شم تور لحد پدی رنا کلم تا نبرازی شم تور لحد پدی رنا کلم رب وای